بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مینوالو د کلی په کلی پروګرام سره شاجی ګل سباون ستاسو په خدمت کې حاضر یم. مینوالو راغلی یو ضلع سوات تحصیل بریکوټ پارلی کلی ته د یو صاحب سره ستاسو ملاقات کوو چې هغوی د تعارف محتاج نه دي. سجاد خان بس تاسو سره خپل تعارف په خپل وکي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول خو زه شاجي ګل سباون سے او د رڼا سباون ټي وي چینل هم ډېر زیات مشکور یم چې هغو پر خپل خپرونه کې زما د ناسیز د خبرې ماتې ګوډې خبرې تاسو ته نشر کوي. ډېره مهرباني. زما نوم خو سجاد خان دی، د پارډۍ کلي سره مې تعلق دی او تخلص سهار لیکمه او د نورو ګریجویټ یم د اسلامي کالج نه مې سبق ویلی دی او نورو د خپل کلي کې وخت تېره و دلته ډېره یو. جی مننه جی سجاد خان، مننه. سجاد خان د کوم وخت نه شاعري کوي؟ سباون صاحب داسې خو ماته څه صحیح سنه نه ده یاده، خو موږ چې په کله په کوم سکول کې سبق وې دا غالبا د 85-86 خبره به 88 هغې نه به یو رساله شایع کېده. په هغې کې به 3 ژبو والا پورشن وې، سیکشن به یو به انګلیش و، یو به اردو و، یو به پښتو وه. الان کې ما خپل سبق ټول د انګلیش د پبلک سکولونو کې ویلی، پښتو سره مې داسې ډېر ټچ نه یم پاتې شوی. خو په هغې رساله کې چې به کومه د پښتو هغه برخه وه د هغې غزلي او هغه څه چې به پکې و په ما باندې ډېر خلګېدل. نو کیدای شي چې دا ماغه زما دا پټ شاعرۍ هغه اثر و یا هغه و، خو ما ته داسې نه دی یاد چې ما اولنی غزل څه لیکلی او کله مې لیکلی دی. جی مننه جی مننه. د سهار صاحب نه زما سوال دی چې پارلی کلي کې ادبي هلې ځلې کوي او یا نه؟ نو مخکې په اوله کې چې موږ دا ادبي دغه زموږ جوړ شوی او دلته ټولنه وه، ځلا ادبي ټولنه پارډۍ په نوم باندې وه. هغې یو څو کاله فعاله وه، خو بیا دلته د ملګرو د هغه روزګار معامې دی، څه پکې سعودي ته لاړل، څه کراچۍ ته لاړل، موږ یو څو کسان پاتې شو او د هغه خبره پروګرام د هر چا خوښې شو. هغه خبره وایي د پښتو متل دی چې مړ بل شوی شهید زه شوی، چې برمنډه بل ووالې او نوم پې زما وشوی. نو زموږ سره هغه منډې والا ملګري داسې ډېر لږ خواره تیتر بیتر شوي دي د دې حالاتو د وجې نه ډېر ښه و. مالي حالات ورته هم څه مسله نه وه، خو د هر چا ما ورته وي د روزګار معامله وه. په ټولنه کې که ملګري ډېرې خو ټول یو شان د منډې نه وي. نو زموږ د منډې کسان ملګري لږ داسې د بېروزګارۍ لږ ګډوډ کړي وو. نو د دې ملک نه تقریبا بار وتې چې بهرحال راشي نو زموږ سره لږ ډېر هلې ځلې معمولي کېږي، ډېرې ورته نه شو ویلی، خو نه اوله کې فعال وه. جی مننه جی. مینوالو دا وخت منګه د سجاد خان سهار صاحب په ځای کې ناست. ګرانو مینوالو سجاد خان سهار صاحب د 2 کتابونو خالق دی چې د یو نوم دی چرته ساده حسن ته ونساسي. ډېر ښکلی نوم دی. نو څنګه چې دا نوم ښکلی دی نو زه هیله لرم چې انشاءالله دغه شانتې به د دې لیکلو هم ښکلي او دغه شان بل چې څنګه د دوی شخصیت ښکلی دی نو انشاءالله چې دغه شانتې به د دوی لیکلو هم ښکلي نو موږ به ترې هم اورو. دغه شانتې ګرانو مینوالو د سجاد خان سهار صاحبو د 2م کتاب نوم دی د سین په غاړه. نو واقعي چې ډېر ښکلی نیچرلي نوم دی او بل سین چې دی نو هسې مو داسې لوکیشن چې په هغې کې سړی په ناسته خوشحاله زړه ته نه کېږي. نو د دې 2م کتاب نوم هم ډېر مزیدار دی. نو زه سهار صاحب له په دې کتابونو باندې ډېر زیات مبارکي ورکوم، ډاډګیرنه ورکوم چې زمونږ سجاد خان سهار صاحبو د 2 کتابونو خالق دی. ګرانو مینوالو د سجاد خان سهار صاحب نه د هغوی خوندور کلامونه اورو. ډېره مننه شاه جوړ صاحب. تاسو ته یو خپل غزل ویمه، زوړ غزل دی. په کوم کار کې چې عظمت دی محبت دی، چې د هر نبي سنت دی محبت. دلته هر څیز له فنا د دا نظام دی، خو قایم چې تر قیامت دی محبت دی. ډېر ښه. دلته هر څیز له فنا د دا نظام دی، خو قایم چې تر قیامت ته محبت ته مونږ په تور ډال بلها جنگونه کړي
چې دشمن د عداوت ته محبت ته ډېر ښه ډېر ښه جي او شکر دی چې قام می پیادیږي کای ننګ کای غیرت ته محبت ته ډېر ښه جي ډېر ښکلی دا دولت او دا شهرت خود نمایی ده چې ته جوړ انسانیت ته محبت ته ډېر ښه سهار صاحب دا شعر بیا وایي جي ډېر ښه دا دولت او دا شهرت خود نمایی ده چې تر جوړ انسانیت ته محبت ته د ګلونو خوشبویانې تر گلشن وي ډېر ښه جي هر ځای خور چې نکهت ته محبت ته واه ډېر ښه جي په نصیب باندې سهره ملاویږي جي نه په سوال نه په منت ته محبت ته واه سهار صاحب دا مقطع بیا وایي ډېر ښکلی مقطع په نصیب باندې سهره ملاویږي نه په سوال نه په منت ته محبت ته واه ډېر ښه ډېر زبردست سهار چې سجاد خان سهار صاحب درون شخصیت لري دغه شانتې درانه لیکل هم لري نو د سجاد خان سهار صاحب نه بل کلام اورو جوړ غزل دی ارشاد جی په وخت د خیز کې رانه واغېستل سپرلو لاسونه په وخت د خیز کې رانه واغېستل سپرلو لاسونه ځکه مې غوڅ کړل د ازغو په ځای غونچو لاسونه واه سل هسې هم په لالي پورې د یو ستا په نامه لیونی ورشه ځان له ډکه د بنګړو لاسونه واه او راځئ ملګرو چې د ژوند په خوږو ځان پوهه کړو ډېر ښه راځئ ملګرو چې د ژوند په خوږو ځان پوهه کړو ځئ چې آزاد کړو د رواج له زولنو لاسونه زبردست سهار صاحب دا شعر بیا جي راځئ ملګرو چې د ژوند په خوږو ځان پوهه کړو ځئ چې آزاد کړو د رواج له زولنو لاسونه حد دی جي ډېر ښکلی او دا بل شعر دی سباوون صاحب زمونږ د سیمې د حنا پاڼې دي جل ووهي زمونږ د سیمې د حنا پاڼې دي جل ووهي پیغلو چې سره کړل اوس په وینه د زلمو لاسونه او چې کله مات شي خپله غاړه به یې څنګ قبول کړي سباون صاحب چې کله مات شي خپله غاړه به یې څنګ قبول کړي چا چې نیولي وي په خپله د پردو لاسونه ډېر ښه دا بیا وایي چې ډېر ښکلی چې کله مات شي خپله غاړه به یې څنګ قبول کړي چا چې نیولي وي په خپله د پردو لاسونه ډېر ښه جي مونږ چې په چا پسې د خپل منزل مرام تړلو مونږ چې په چا پسې د خپل منزل مرام تړلو هغه هم ایخي اغله هم ایخي اغیارو په اوږو لاسونه ډېر ښه جي سهره چا در له په سخته کې چې لاس درکړي سهره مه پرېږده تر مرګه د هغو لاسونه ډېر ښه دا مقطع جي بیا ډېر ښکلی سهره چا در له په سخته کې چې لاس درکړي سهره مه پرېږده تر مرګه د هغو لاسونه سهار صاحبو مینوالو د سهار صاحبو ډېر ښکلي درانه لیکل دي نو زما زړه غواړي چې ستاسو سره ته بل کلام شریک کړو سهار صاحب دا بل غزل دی جی ارشاد چې د حق په نوم روان دی نو بدنام دی واه چې د حق په نوم روان دی نو بدنام دی چې ملګری د اغیار دی نو نیک نام دی ډېر ښه جي دا مطلب جي بیا وایي ډېر ښکلی چې د حق په نوم روان دی نو بدنام دی چې ملګری د اغیار دی نو نیک نام دی ډېر ښه جي اخته کړی مطلب ثاني ده اخته کړی په غفلت را لقام دی که د تورو زلفو دام دی او که جام دی ډېر ښه جي ډېر ښه زبردست په مقصد دی هله پوهه شوم ژوندونه جي چې یارانو راته ووې زما خام دی واه په مقصد دی هله پوهه شوم ژوندونه چې یارانو راته ووې زما خام دی ډېر ښه جي ډېر ښه مینانو د صحرا په لور روان شئ عشق موندلی په دشتونو کې مرام دی ډېر ښه مینانو د صحرا په لور روان شئ عشق موندلی په دشتونو کې مرام دی ډېر ښه ډېر زبردست جي نن چې تار په غاړه نه لرم سرتور یم راته ښکاري ستا د مینې انتقام دی واه دا شعر بیا جي نن چې تار په غاړه نه لرم سرتور یم راته ښکاري ستا د مینې انتقام دی ډېر زبردست جي او دې دنیا له څه نامه ورکړم یریږم د هر چا چې پکې ځان لرام دی د خپل مرشد په موریدۍ کې هغه حسن نه ګڼم چې عام دی ډېر ښه ډېر زبردست ګرانو مینوالو زمونږ سجاد خان سهار صاحبو واقعي چې څنګه درون شخصیت لري نو دغه شانتې درانه
لیکل او درون سوچ د درون فکر مالک دی. نو الله دې زمونږ د قامو ټول لیکوالانو داسې د درونو سوچ او فکر خاوندان کی لکه څنګه چې زمونږ سجاد خان سهار صاحب دی. نو سجاد خان سهار صاحب زه ډېره مننه کوم. په اخره کې د سجاد خان سهار صاحب نه زه خواست کوم چې خپلو ګرانو مینوالو ته د ټوک الفاظ کې څه پیغام ورکړي. سباون صاحب ژوند ډېر لنډ تنګ دی، ډېر لږ ساعت دی او دا ژوند موږ په خپله لاسه بربادولی هم شو، په خپلو لاسو ولې کولی هم شو. په کار چې موږ د خرابېدو په ځای باندې د دې ښکلا طرف ته مخ وکړو او د په ژوند کې به ښکلا په مینه محبت باندې راځي چې موږ د نفرت دا بیړۍ ختمې کړو او ټول مینه شو. نو زمونږ به هر څه سوکالي به په هر ځای راشي، خوشحالي به راشي، زمونږ دا ټینشنونه دا مسایل به په خپله ختم شي. نو زه هر چا ته د خپل ځان د طرف نه ستاسو د دې رڼا سباون ټیم په وساطت دا خبره کوم چې ټول د خدای لپاره مینه شئ. د دې ژوند نه خوندونه والی، دا ژوند ډېر مختصر دی او د یو بل په کار راشئ. ډېره مهرباني. ډېر زبردست جی، ډېر زبردست. سجاد خان سهار صاحبو ډېره مننه کوم، شکریه ادا کوم چې موږ له ټایم راکو او زموږ سره د خپل قیمتي وخت نه وخت ویستو. زه د دوی ډېر شکرګزار یم او په اخر کې دا پروګرام په دې شعر ختموم څنګه چې سجاد خانو ډېر سبق آموز او درون میسیج مینوالو ته خپل قام ته پیش کو. نو په دې خپل یو شعر باندې زه د پروګرام نفرت نه خدای د پاره تل نفرت کوي علما، د یو بل سره مینه محبت کوي علما، خاد اوسئ آباد اوسئ هر ځای کې چې د ژوند واړه خوشحالۍ منصیب شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.